کار ما کنید رومی رو بیانم که باز پاسم کنید گوش میمونه دو ساله بگیرد نجیب ببینم کنه گوش بدیم خبر نمونه دیدینی؟ مولانگ تو نگاه کردم دکتر بزرگ رئیس بیار بعد لیکر گفتن لیکر اندیوار سر گفتن نمیکنه تاکی یا دیگه نگودن سر کیمی خلاص ما فهمیدم دیگهش پیش ما اشاره کرده که من تو سنوزم پیش تو نزدم فهمیدی؟ انسان نمیده حالیش ما وطن گشناستم که علاقه ماشه مزود بوی خوی خیلی نداره چرا کم کنه
عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما و تمام بینندگانتان. سید ابراهیم امیر هستم، رئیس نهاد همبستگی جوانان بند امیر در خدمت شما هستم. بند امیر دارای 7 جهیل می باشه که جهیل ها عبارتند از بند غلامان است که بند غلامان توسط یک حاکم به نام بربر بسته شده و اونجا یک بند احداث شده. از او بالاتر که بیم بند قنبر است که قنبر هم یک حاکمی بوده در وقت و زمان خودش که او بند جور کرده. متاسفانه فعلا بند قنبر به دلیل مشکلات و شرایط جوی تغییر کرده و فعلا اونجا بند وجود نداره. از او بالاتر که بیم در اینجا که ما و شما قرار داریم بند حیبت است که تاریخچه ازی برمیگرده به امو زمانی که تاریخچه مشخص کدام کتابی کدام معلومات رسمی نداره. ما هم چیزی که از پدرها و از پدرکلانا و از موریش سفیدا و موی سفیدای محل معلومات داریم. این است که میگه حضرت علی علیه السلام زمانی که میاد در همین قسمت قدمگاه اینجا یک نماز میخوانه، بعد در او قسمت پیش روی بند اگر شما مشاهده بکنید اونجا میره همون تکیگاه خود میمانه و این بند بسته میشه و به نام بند حیبت است. از او بالاتر که ما و شما میریم یک بند خرد است به نام بند پنیر. بند پنیر هم به شکل سفید هست که امو خاک از او سفید رنگ است و به مانند پنیر می باشه و همین دلیل او را بند پنیر میگه. از او بالاتر هم که ما شما برین بند پودینه است. پودینه یک گیاهی است که در بند امیر رشد میکنه و بعضی ساحات دیگه هم داره و همون دلیل او را بند پودینه میگه. از او بالاتر که برین بند ذوالفقار است. اینا بندای امیر است و تاریخچه ازی برمیگرده به حداقل پدرها و پدرکلانای ما گفته که چندین صد سال یا چندین قرن پیش بند امیر یک سرزمین تفریحی بوده و مردم از کشورهای خارجی می آمده در اینجا و برای دیدن از این طبیعت زیبای بند امیر استفاده میکرد. در فصل تابستان اکثر مردم از جاهای مختلف افغانستان فعلا شاهد هستیم که در این فصل سال حضور بسیار پرشوری داره و مردم از جای جای افغانستان به اینجا می آید. در رابطه با عمق بند امیر طبق معلوماتی که ما داریم یک جایی است که حفره‌ای است و حداقل بالای 100 متر عمق داره و پایین از این هم کسایی که با اکسیژن رفتن و در قسمت عمق از این تحقیقات کردن این یک عمق حفره‌ای داره که هرچی پایین میره به صورت تنور مانند از اونجا آب میآید و امکان پایین رفتن باز هم داره. مشخصات دقیق و معلومات دقیق فعلا وجود نداره که عمق از این چقدر باشه ولی بالای 100 متر ایره تخمین زده کسایی که کارشناسی کرده در این بخش کار کردن. معلوماتی که پیش از این در دوران جمهوریت یک مؤسسه اینجا تمام مسافرین و سیاحین که می آمدن سروی میکردن، اونا به صورت فهرستوار روزانه معلومات میدادن. بالای 100,000 نفر در سال از بند امیر بازدید میکنه که با آمدن امارت اسلامی هم تقریبا همو فهرستی که اونا میتن تقریبا برابری میکنه با همو سیاحین خارجی و گردشگرایی که از اروپا و آمریکا و از جای دیگه میاد. حالا میایه ولی مقدارش کم شده و به روال سابق نمیایه. ما با تعدادی که برخوردیم با ایشان صحبت کردیم اونا میگفتن که یعنی یک طبیعت واقعا زیبا و دیدنی و فوق‌العاده ای است که شما باید از این حفاظت بکنید و همچین جای بسیار کم در جای دیگه دنیا که ما رفتیم دیدیم. اکثرا که می آمدن گردشگران بودن که جای جای اروپا، آمریکا و آسیا را دیده بودن و می لحاظ اینجا می گفتن یک سرزمینی پر از عجایب، سرزمین بسیار طبیعت بکر، آب و هوای فوق العاده بی‌نظیر و یک جایی که در کل دنیا یکی از بهترین جاهای طبیعی و
طبیعت خارق‌العاده است در دنیا. این بند امیر هست و ما جاهایی را که رفتیم در اروپا، در آمریکا و در آسیا، این بند امیر یکی از بهترین جای هاست از لحاظ طبیعی، از لحاظ آب و هوا، از لحاظ همین جهیل هایی که در اینجا وجود داره. بند امیر در ولایت بامیان یکی از پوندهای مثبت اقتصادی کل ولایت بامیان هست، به دلیلی که همین سیاحین گردشگرایی که میآید از همین مسیر بامیان اول میآید در بامیان و این باعث شده بند امیر در کل بامیان برای رشد اقتصاد و تقویت اقتصاد مردم کمک باشه. به دلیل از اینکه گردشگر سیاحی که میآید مطمئنا در بامیان و در مسیر راه اونا از اون کاراتی که اونجا هستن استفاده میکنه. به همین دلیل یک اهمیت ویژه داره و در قسمت خود بند امیر هم یک تعداد اکثریت مردم همین 4 قریه‌ای که نزدیک همین بند امیر هست، اینا تمام کاروبارش از همین گردشگرا و از همین سیاحین و از همین کسایی که اینجا میاد، یکی دکان داره، یکی هتل داره، یکی پارکینگ داره و هر کس به یک نحوی کاروبارش از همینجا تامین میشه. یک معلومات دیگر هم ما برای شما بتونم، بند امیر یکی از بلندترین نقاط در کل افغانستان است بعد از واخان بدخشان که رشته کوههای بابا در نزدیک از اینجا است. به دلیل بلند بودن سطح آب از زمین و بلندایی که در بند امیر وجود داره، به همین دلیل آب و هوای از یک حالت خشک است. همین خورشید که به این بسیار نزدیک میتابه، آب به صورت لاجوردی نشان میده. نوم مې هارون دی او د ننګرهار ولایت څخه راغلی یم. کابل کې مو هم چکر ووالو، د چکر څخه هم ډېر خوند واخیسته او بعد د هغې نه را چکر شو بند امیر ته. لومړی ځل مو د بند امیر ته چکر راووهلو او ماشاءالله د ځای هوا ډېره ښایسته، ډېره متاثره هوا ده، ښایسته خوند ترې اخیستل کېږي او څه ملګري راسره نور مو او په چکر راغلو، نو دا دلته د چکر څخه ډېر خوند اخلو. ما نوم بلال دی، راغلم د ننګرهار نه. بند امیر ته ماشاءالله ډېره ښکلا لري، ډېر متاثره شوم. دا کشتیانې، دا ساحې بامیانو کې هغه پخواني اوزار مو لیدل، ماشاءالله د امنیت د نګاه نه ډېر متاثره شو او دلته چې د خلکو د خوشحالي مو لیدله، ماشاءالله ډېر خوشحاله شو. بل دا خبره ده چې ځای ډېره ښکلا لري، هر سړي ته پکار دی چې دې ځای ته راشي نو د چا خبره ذهن یې فرش کېږي. بل ډېره ښکلا لري دا ځای. بسم الله الرحمن الرحیم. زه نورالحق د عبدالله زوی د لغمان اوسیدونکی چې د پولیتخنیک نه فارغ شوی یم. د مملکت ډېر ولایتونه مې لیدلي دي. دا اول ځل دی چې بامیان مې نه و لیدلی او دلته بامیان ولایت ته راغلو او بیګاه بند امیر ته راغلو او دا چې ګورو لکه چې په فلم دغه کې تلویزیون کې مو لیدلی و، د نږدې نه مو نه و لیدلی. دا یو خاص یو مهم ځای راته ښکاري، متاسفانه ډېر زیات کار په دې کې نه دی شوی، ځکه زما مسلک خپله هایدرو تخنیک دی. د اضافهګي اوبه بې ځایه ځي. دلته ډېر امکانات د دې شته چې دا بند یو څو متره دغه شي پورته شي، یعنې ارتفاع یې زیاته شي او د یوې حصې نه دا اوبه قطع شي او دلته توربین نصب شي. دغه توربین د همدغه منطقې د برق دپاره حتی امکانات د دې شته چې
بامیانو ته اضافوي برق هم ورته ورکړي. غیر له دې څخه د آبیاري دپاره د دې څخه هم امکانات د استفادې شته چې دلته پایپونه پکښې کې ښخ شي او سروې وشي د غره نه هاخوا ته تیر شي. دلته د خلا په واسطه سره د دې پیپو څخه هاخوا ته هوا یې چې وایستل شي نور اتومات اوبه ورکوي. دا دښتې ټول پرې خړوبی کېږي. او بل دلته امکانات د تربیې د ماهي دي. دلته باید ماهیان تربیه شي چې دا د اقتصاد لپاره یو ډېر زیات مهم ارزښت لري ځکه د بندونه یا د آبیاري یا د برق یا د ماهي د تربیې په خاطر یا کشتیراني لپاره استفاده کېږي چې د تفریح لپاره محلي خلکو ډېر زیات وغدي زحمت ایستلی دي او د دې نګاه نه دوی ته زیات عاید وغدي راځي. دې نه خوشحاله شو. او بل باید حکومت و دې ته متوجه شي. موږ ته هیله لرو چې دا ملي پارک په نامه سره یادېږي مګر کار پکښې کې نه دی شوی. باید د ملي پارک په شکل سره شاوخوا څه آبادي هماغه پارک څه چې ضرورتونه لري هغه یې ټول تکمیل شي او د رهایشي تعمیراتو لپاره د حکومت نه جوړ شي. دا یو ډېر غټ عاید دی ځکه ډېر ته ابتدایي خلکو ساختمانونه یې جوړ کړي دي او د آرامتیا په خاطر خو چې دا یو لږ څه پلانګذاري شي نو عاید به یې لا بهتره او ښه شي او نور خلک چې ګورو ډېر په شوق او ذوق سره دلته راځي او که دا هر څونه لاس پکښې کې ووهل شي نو امکانات د دې شته چې خارجي کسان دلته راتګ زیات شي او دا هم د سیاحت د نګاه څخه یو ډېر لوی عاید دی. او اوس وګوره دلته چې راغلو داسې دا نور قسمتونه د بندو هم شاید لارې دا چې د موټر ونه لري که د موټر لارې شي دا نور هم یو سهولت کېږي. او دغه زموږ یو نظر و او ستاسو سره مو ګډ کړو. دا د جهان په ساده کې یو مشهور ځای دی او خصوصا د افغانستان په ساده کې ټول جهان پېژني چې د باندې امیر دی. بامیانو کې خلک راځي سیاحت په خاطر. دا زموږ پیشنهاد دا دی چې امارت اسلامي نه چې دا شاوخوا د دې بند ساحل جوړ کړي د تفریحات ډېر جوړ کړي چې خلک راسي او اطاقونه جوړ کړي او میلمه د اقصد لپاره چې خلک شپې تېروي دلته باید خلکو په سهولت په خاطر ډېر کار وشي. دا چې ډېر اوس کار شوی دی او نور هم بند ډېر کار ته ضرورت لري. زما نوم معصوم دی، اصلي اوسېدونکی د لغمان دی، ولایت یم، فعلا په کابل کې زندگی کوم. دا د بند امیر په مورد کې موږ اورېدلي وو مګر د نږدې نه هم لیدلی نه و. نو اوس هم تقریبا انډیوالانو سره چې لس شل کسان یو د دې بند د لیدلو په خاطر باندې راغلو. ګرچې ډېره لار هم وه خو یو مشکل موږ دا ولیده چې دغه د عمومي سړک نه کومه لاره چې بیله شوې ده د بند امیر ته دا لاره خامه وه، ډېره خرابه وه او دا مشهور ځای دی، مهم ځای دی، ډېر خلک راځي دلته. خواهش کوو دا زموږ پیشنهاد دی دولت ته خپله دا بند امیر هم ډېر عایدات لري، خپل د عایداتو نه دغه سړک جوړ کړي او قیري کړي یوه. او بل دغه د بند ساحه موږ اورېدلي دي چې څو بنده دي دلته، اما امکانات نشته چې سړی لاړ شي دا ټول سایې وګوري. صرف هغه اول حصه دلته امکانات شته سړی وګوري. خواهش کوو د دولت نه سړک جوړ کړي چې خلک په اسانه توګه باندې دا نور بندونه نور ځایونه یې وګوري. بل ځای ښکلی ځای دی، ډېر هواداره ځای دی، ډېر خلک ورته راځي. د رهایشي ځایونه دا سم نه دي، هوټل یې سمې نه دي، اطاقونه سم نه دي. دولت نه خواهش کوو که دوی خپله دلته یو ښه تعمیر جوړ کړي، یو خوا نه به عاید شي، عاید نه بیرته د دې بند په دغه کې باید کار واخیستل شي جوړولو کې مهمو ځایو کې.
نو ښه تفریحګاه ده، ښه ځای دی، خوښ یو. یو مشکل دی دلته چې دلته د څښلو اوبه سمې نه دي، صحیح نه دي. دولت ته موږ دا پیشنهاد دی هغه مسؤلینو ته چې چا پورې ارتباط لري دلته ساه جوړه کړي، عمیقې ساګانې د اوبو ذخیرې جوړې کړي، هغې باندې یو ټکس دغه کړي، یو عاید دی دولت ته. نو له یوې خوا به دولت ته عاید شي او بل به خلکو ته لږ آرامي شي، په ارامه ډول به هغه وطاقو کې ژوند وکړي، نظافت به یې لږ دغه وي. په دې وروستیو وختونو کې اقلیم تغییر خوړلی دی، بارانونه ډېر کم دي، اوبه ژوند دی، چې که اوبه نه وي انسان ژوند نشي کولی. اوبه یو غټه عایداتي دغه ده. اوس په شکردرې کې دا بند جوړ دی، هغه اوبه لاندې ځمکې دي، د ځمکو دپاره ډېرې مهمې دي، زراعت دپاره ډېرې مهمې دي، نور باغو دپاره همداسې لکه دا نور بندونه مثال نغلو دی یا مایپر دی او درونټه دا نور بندونه کجکي په هلمند کې دا خپله غټه عایداتي منبع ده، هغې نه برق هغه کېږي، توربینونه پې ایښي دي، دا خپل عایدات یا برق نه دولت ته ډېر عاید کېږي. که دغه کومه اوبه چې د بند نه تویېږي لاندې دغه که یو ځای ته راهنمایي شي، دغه ارتفاع د بند لږ لوړه شي او هغلته یو ډاینامیک کېښودل شي، دغه ساحې دپاره برق بیخي ډېر ضروري دی، دلته برق نشته. نو شاید دغه برق تکاپو وکړي دغه منطقې دپاره، او د بلې خوا به دولت ته یو غټ عاید شي، هغې باندې به میټرونه او دا شیان کېنول شي، پیسې اخلي. هغه عایداتو نه یې کېدی شي د دې ساحې په جوړولو کې او تفریحګاه د لارو په جوړولو کې ترې استفاده وشي. اسم محمد یونس، باشنده ولایت کابل. فعلا ولایت کابل زندگی میکنیم. بار اول ماست که ولایت بامیان آمدیم، از جای باستانی بند امیر دیدن میکنیم. واقعا یک جای بسیار زیبا و دیدنی است. افغانستان در مجموع کل ولایت افغانستان دیدنی و جای است که مردم باید برن سفر کنن و ببینن، از طبیعت زیبای افغانستان لذت ببرن. و بند امیر یکی از جاهای بسیار زیبایش است که یک چیز طبیعی، یک زیبایی طبیعت برمان نشان میده. خاص ما به حیث یک جوانی است از جوانای دیگر که وقتی جمعیان کوشش کنن که اول نظافت مراعات کنن، دوم به مردمی که اینجا آمدن ضرر نرسانن از زبان و دست و از هر چیز دیگر، به خاطر که اینجا مردم به خاطر تفریح میه، به خاطر میه که ذهنشان آرام شود از کار و خستگی های روزمره که دارن، یک چند روز را یک چند ساعت را دور باشن. خواست ما از جوانایی است که مردم اینجا با فامیل خود میان، کوشش نکنن که مزاحمت و چیز به مردم انجام بدن. به نام خدا، اسم خلیل الله است، از ولایت لغمان. دیگه این بار اولم است که به بامیان سفر میکنم، چون درباره بامیان زیاد شنیده بودیم که قدامت تاریخی داره، جای بسیار تاریخی داره، مانند بند امیر، بت بامیان، شهر غلغله و امثال او. دیگه سفر بسیار خوشایند بود. قبلا هم نظر به بعض مشکلات نمیتونستیم به ولایت سفر کنیم، مگر فعلا الحمدلله میشه که به هر کنج افغانستان سفر کنیم. دیگه جای بسیار دیدنی است، بسیار خوب جای است. آمدیم از طرف شوج رسیدیم، شوج بسیار عالی بود. و حالی بنده که میبینیم، مردم میبینیم همش بر سیاحت آمدن، بسیار فضای خوشایند، فضای صمیمی است. نوم سید محمد رسول امیری، یو تن د کندهار ښار اوسیدونکی او دلته بامیان ولایت ته په میله راغلی یو. دا د لومړی ځل راغلی که نه، دا مو تقریبا دریم څلورم ځل دی چې راځو. څه تغیرات راغلي دي تاسو ته دریم سفر کې راغلي یاست؟ څه ولیدل؟ ولا دلته خو نو ډېر ښه تغیرات راغلي دي، لکه د هوټل
خدمات او همدارنګه د نور تفریحي ځایونو جوړول او په دې ځای کې د سیاحینو زیاتېدل دغه یو د تغیرات څخه دي چې راغلي دي سږ کال. څنګه همدغه درېیم سفر د تاسو بامیان ته د هېواد نورو سیمو ته نه یې تللي؟ بلې د هېواد نورو سیمو ته هم تللي یو، شمال خواته داسې بدخشان، نورستان، جوزجان، تخار، همدا شان دوی بامیان خواته هم راغلي یو. نو افغانستان خو ټوله زموږ ستاسې ګډ کور دی چې هر طرف ته ځو. مشکل دې خو شک نشته زموږ د هېواد هرې سیمې ډېرې ښکلې دي. تا ته کومه سیمه ډېره خوند ډېر ښایسته ځای چې دی هغه نورستان دی او د نورستان وروسته نو بیا بند امیر ډېر ښایسته ځای دی. حضور شما در ولایت بامیان خوش آمدید میگویم. واقعا خوش آمدید در ولایت بامیان، در بند امیر باستان زیاد خوش آمدید. خب بامیان یک ساحه باستانی و تفریحی داره که از جمله میتونیم ما و شما در ساحات باستانیش هم غلغله و شهر زهاگ و بودا و چهلگور یکاولنگ رو نام میبریم و ساحه تفریحیش هم شما میبریم خود مردم بند امیر و بند امیر میتونیم نام میبریم. رسم رواج مردم بامیان در خب رسم رواج که در توریست خیلی بستگی داره، چون که سیاحین در رسم رواج مردم بامیان خیلی تاثیر خصوص داره، چون که فرهنگ است از هر چیز ترویج میشه، نه دوباره از بر میگیره و مردم بامیان هم دیگه فرهنگ دیگه در بخش عروسیشان مییم. سیر از اول تجهیز میکنیم، با خواستگاری میریم با خواستگار دختر و اونجا هم دو تا مسافر میره اونجا خواستگاری میکنن دختر یا چی دیگه. بعدش هم دیگه او خواستگاری دو چی میشه که یک خشگیری ما میگیم، خشگیری که در اول و عروسی صورت میگیره نه و بعد عروسی مفصل که عروس در خانه داماد میبره. ما در ایدا در معمولا همین دو عید در بامیان زیادتر همین در مورد چی قرار میگیره، یکی عید نوروز است و یکی عید روزه و همچنین عید قربان. در این عیدا کسته اگر با هم دختر بچه با هم نامزد بشن دفعه اول کسته همین خانواده داماد و برای خانواده عروس ایدانه میبره، برای عروس خود ایدانه میبره بهشون لباس میبره دیگه، اگر طلا ملات طلا میبره بهشون دیگه. بعدش هم خانواده عروس برای خانواده داماد ایدانه میاره کم از حساب هم لباس هسته و بعدش چای معمولا دیگه است دیگه. در عید نوروزی ما سالانه کسته عید نوروز ما تجلیل میکنیم که در قریه های همجوار بامیان دیگه ما تجلیل میکنیم که یگان گاوی را یا یگان گوسفندی را من حیث نظر که بخاطر خداوند سال پیش روی را خداوند یک سال نیک مبارک بگردانه، یک به حیث یک نظر ایرا میکشیم و کلی مردم دست خود به این نظر میرسانه و ایرا میکشیم و همونطور یک جای پخته میکنیم و هم کلی که یک به حیث عید از این روز تجلیل میکنیم. و همچنین عید روزه هم که تو شما خوشم در جریان باشیم، عید روزه هم کسی که مثلا امیر خندمزی سبک عید نوروز ما تجلیل میکنیم دیگه. دختر بچه نگاهشون واسه میشه وقتی که با هم چی میشه دیگه توافق میرسن و نگاهشون واسه میشه. این دختر بچه با هم چی داره ملاقات داره، ازش میتونه در تفریح و چکر بره، چون که یک دوره نامزادی بسا یک دوره شیرین است دیگه، نه دیگه از او خاطر دیگه او چی نیست، مردم در او باره سختگیری و قدگیری نمیکنه. مردم بامیان کسی نه، مردم بامیان مثلا یک مردمی دیگه در او باره کدام مشکل نداره. اینجا زیادتر ما حال موسیقی هم محلی داریم، هم دایره است و دیگه دنبوره است و مردم بامیان زیادتر حال موسیقیشان همین هر دو است، دایره و دنبوره. زراعت ولایت بامیان کسته در بخش میوه‌جاتشان کسته، میوه‌جاتشان دیگه سیب است، زردآلو است، دیگه میتونیم ما ولایت‌های چی ما دیگه چهارمغز هم داره، چهارمغز هم است دیگه، توت است دیگه. در بخش میوه‌جاتشان نمی است دیگه. در بخش زراعتشان در بخش ترکاری و بادشان میتونیم کچالو رو بریم دیگه، پیاز است و دیگه همین دن سبزی بابت مثل پالک و نیش پیاز و همین پاست. محصولات حیوانیشان کسته دیگه، محصولات حیوانی ما مثل قرود و قیماق و مسکه و چکه و همین چیزا در ولایت بامیان کسته. یک منطقه‌های همجوار بامیان کسته زیادتر مالداری داره، مالداری هم شغلشان اقلا همزی یک از ماشون از طریق حیوانات است دیگه. ما میتونیم اینجوری بگیم که دیگه ماست داره، قیماق داره دیگه، چکه داره دیگه، قرود داره دیگه. ایشان محصولات حیوانیشان نیست.